أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليرضوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. سورة الأنعام 137 نمبر آیت. په دې آیات کې د مشرکانو د باطل رسمونو تردید کیږي او سورة الانعام کې د 136 آیت نه راواخله د باطل رسمونو رواجونه تردید روان دي او په دې غون صورت کې تقریبا لس رسمونه د کافرانو د سیوج د اسلام مخالفو د هغه تردید وکړي کیږي. دوه رسمونه چې کوم دي په 136 کې تیر شو چې د الله تعالی پیدا شوی مخلوق حیوانات ساروي دغه شان فصلونه راخله او ځینې د بوتانو بنوم باندې کوه او ځینې د پیریانو په شیطانانو بنوم کوه او ځینې د الله تعالی بنوم باندې کوه بیا د الله تعالی د حصې نه د بوتانو ته ورکوه او د بوتانو د حصې نه الله له مور کوه او داسې وایي چې الله غني دی. نو دوه باطل رسمونه دغه ذهن کې د هغې تردید ذکر شو. اوس دې ځای کې نه خو یو بل رسم ذکر کېږي. الله تعالی وایي وکذلک همدغه شان د کې زینه ښایسته کړي دي لکثیر من المشرکین ډیرو مشرکانو لره قتل اولادهم وجل د خپل اولاد دا ول ښایسته کړي دي چې شرکاؤهم شریکانو د دوی دې ځای کې د شریکانو نه مراد شیطانان دي چې دوی به د شیطانانو خبرې اورېدلې او د هغې به خبرو پاسې بتلل. نو شیطانانو د دوی په غوږونو کې به ذهنونو کې واچوله چې خپل لوڼه وژنئ دا ژوندی مه ساتئ دا ستاسو د غیرت سره سمون نه خوري دا عیب دی په دې پسې به خلک بیا په رشته پسې راځي دا خو سره ډېر بیکاره بیا ښکاري. نو لحاظه به وړوکوالي کې ایسته ووژنئ ختمې کړي. دا کار چې کوم دی دا وسوسه به د شیطانانو اچولې وه او خلکو به د شیطانانو خبرې اورېدلې د اسلام په مقابل کې بیا اورېدلې. نو د اسلام په مقابل کې د شیطانانو خبرې اورېدل دا داسې شروع که دغه ته شریک ویلی د خدای صفت یې وله ورکړی. نو دا مسله به اکثر مشرکانو کې اگر چې په ټولو کې نه وه نو په دې وجه باندې کثیر یې ویل ټول یې ونه ویل. الله تعالی وایي ښایسته کړی و ډېرو مشرکانو لره قتل اولادهم وجل د خپل اولاد نه مراد جنکۍ دي شرکاؤهم شریکانو د دوی چې هغه شیطانان دي لیرضوهم دې دپاره چې هلاک دوی شیطان د انسان سره دشمني ده. نو دا د جنکو وجلې په دې وجه باندې په دوی باندې کول چې د یخ نه هلاک شي په خونونو کې اخته شي. ولیلبسوا علیهم دینهم او ګډ وډ کې په دوی باندې دین د دوی هغه آسماني دین او آسماني شریعت هغه ور باندې ګډ وډ کې او دغه دین د ګډوډۍ دپاره دلیل د دې سره دا ورسره و شیطاني دلیل دا و چې ولو شاء الله ما فعلوه که د الله خوښه وی ما فعلوه نو دا کار به یې نه وی کړی. یعنې څه مطلب مشرکانو به دلیل دا وایي چې که زموږ دا ژوندی ماشومان جنکۍ وجل دا ناجایز وی ټیک نه وی الله تعالی به زموږ لاسونه نیولي وی چې مې وژنئ او چې الله تعالی موږ لاسونه نیولي وي موږ یې مجبوره کړي وي او دی رانه خلاصي کړي وي موږ بیا وجلی نه شوې. خو وګوره چې زموږ لاس الله تعالی ونه نیو نو معلومېږي دا چې زموږ د کار باندې الله راضي دی. دا د دوی شیطاني دلیل و. حالانکه دا خو دنیا دارالامتحان دی په دې کې الله تعالی د چا لاس نه نیسي خلکو له اختیار ورکړی دی چې ښه کار کوئ که بد کار کوئ ستاسو په اختیار کې دی خو د بد کار به بد انجام وي د ښه کار به ښه انجام وي دا خو دنیا ده. نو الله تعالی وایي د شیطانانو کار دا دغه لوڼه په دې دپاره وجلې لیرضوهم چې هلاکې کي ځکه چې انسان یې پردی یې نه توی کي یو مسلمان بې ګناه معصوم و ماشومانو یې نه توی کي د دې به انجام صحیح ده خو یقینا هلاکت شو. او ولیلبسوا علیهم دینهم او ګډ وډ کې به دوی باندې دین خپل هغه دین یې په دې طریقه باندې به ګډ وډ کړه چې دغه شیطاني دلیل یې ورته وړاندې کړو چې ولو شاء الله ما فعلوه که دا کار د الله خوښه وی نو دا کار به یې نه وی کړی. یعنې که الله تعالی روي دا ظلم بدې شوې نو دوی به مجبوره کړي وي د دې کار نه به اړولي وي په زور به دې اړولي وي خو الله تعالی ویل بدې نه شي. نو الله تعالی نبي علیه السلام ته وایي فذرهم پرېږده دوی وما یفترون او هغه خبرې چې له ځان نه جوړوي دغه خود ساخته ناجایز دلایل چې له ځان نه جوړوي نو دغه دواړه پرېږده به دوی سره بحث مه کوه. نو دا دریم نمبر باطل رسم و د مشرکانو دغه تردید وشو. الله تعالی وایي وقالو او دوی به ویل هذه انعام چې دا څاروي دي وحرس او دا فصل حجر د دې نه منع شوی ده. بل رسم بدی کې دا په مشرکانو کې چې دی به ځینې فصلونه یا ځینې څاروي دا به راوغسل د بوتانو او د شیطانانو په نوم باندې به یې وقف کړل چې دا عمل هم شرکي و
دویم به رسی کوله چې کم فصل او کم ساری به د شیطانانو په نوم باندې وقف کړل نو بیا به عقیده دویمه دا وه چې دغه وقف د بوتانو او د شیطانانو په نوم باندې وقف شوي څیزونه چې کوم دي د دې نه به هر څوک خوراک نه کوي کم چې زمونږ خوښي چې موږ ووایو چې دا د خوراک وکړي هغه به د خوراک کوي خو چې کم موږ نه ویلی شي موږ دا وویل چې دا د خوراک نه کوي هغه به د خوراک نه شي کولی حالانکه شیز به خیراتي وقف وي د شیطانانو د بوتانو په نوم باندې به وقف وي صدقه وي خیراتي وي خو بیا هم هر څوک د خوراک نه کوي چې کم کس زمونږ خوښي موږ وویل چې دا د خوراک کوي هغه به د کولی شي دې باره کې د دوی عقیده داسې وه د تفسیري مضمون روح المعانی ذکر کړی دی چې دوی به داسې کار وکړي چې فصل او ساري به راواخیستل او دا به د بوتانو د شیطانانو په نوم باندې وقف کړل خیر صدقه به یې کړل بیا به عقیده دا لرله چې کم فصل کم ساروی د بوت یا د شیطان په نوم باندې وقف شي نو ویل د هغې نه به نارینه خوراک کولی شي او زنانه به یې ویل نه شي کولی زنانه باندې ویل دا حرامي دا عقیده جوړه کړې وه نو یو د الله تعالی مخلوق چې الله خالق دی هغه راغستل او د بوتانو شیطانانو په نوم باندې خیراتي کول دا یو جرم دی یو زیاتې دی بل په هغې کې دا قصه جوړول چې ښځې به د خوراک نه کوي سړي به یې کوي دا بل ظلم دی ځکه صدقه خو داسې نه چې سړی به د خوراک کوي او ښځې به یې نه کوي بلکې دا قصه نه وي هر څوک د خوراک کولی صدقې نه نو په دې ذکر کې دا دو باطل رسمونه نور ذکر کېږي الله وقالو او دوی به ویل هذه انعام چې دا څاروي دي وحرث نو دا فصل حجر نه دی نه منع شوي ده څه مطلب د بوتانو شیطانانو په نوم باندې صدقه شوي دي نو منع دې شوي ده هر څوک به خوراک نه کوي لا يطعمها د دې نه به خوراک نه کوي الا من نشاء مگر هغه څوک به دې کوي چې زمونږ خوښي بزعمهم په ګمان خپل باندې وانعام او دا څاروي دي حرمت ظهورها چې حرام دي په دې باندې سورلي وانعام او دا نور څاروي لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه چې په دې باندې باندې یادېږي نوم د الله تعالی د وجې د دروغ جوړولو نه په الله تعالی باندې وانعام حرمت ظهورها دې نه مخکې دې نه وروسته نور رسمونه ذکر کېږي دغه ځای پورې تقریبا 4 رسمونه ذکر شو 5 رسم دا دی چې دې ځینې څاروي به راواغېستل د بوتانو په نوم باندې به صدقه شو لکه مخکې د هغې بحث تېر شوی دی چې حام او دغه شان د کې بحیره او دغه شان د کې صاحبه دا څاروي د بوتانو په نوم باندې به واقف کم څاروي چې دا په بوتانو په نوم باندې دوی وقف کړل عقیده به دا لرله چې کم څاروي د بوت په نوم باندې خیراتي شي په هغې باندې سورلي کول ویل دا حرام سورلي به پرې نه کړي حالانکه وقف څیز نه خو پیدا کړي صرف په هر طریقه باندې جایز دي خو دوی ویل نه سورلي په حرامه دا به نه کړي او حالانکه الله نو ویلي دوی د ځانه دا خبره جوړه کړې وه دویم دغه څاروي چې کم دي دغه حام بحیره صاحبه دغه چې مخکې په مضمون تېر شوی دی دغه څارو باره کې عقیده دا وه چې کله دا څاروي ته ذبحه کې علالۍ نو د الله تعالی نوم پکې نه اخلي دا ویل منع ده ځکه د بوتانو په نوم باندې وقف دی نو د الله نوم چې دې په واغېسته نو جرم وشو په دې باندې به د بوت نوم واخلي په دې باندې به د شیطان نوم واخلي د راولشلو په ټیم کې د لالولو په ټیم کې د الله تعالی نوم اخیستل به ویل منع دي نو دا دوه نور باطل رسمونه شو افتراء علیه د وجه د دروغ جوړول نه په الله تعالی باندې دا کوم قصې چې دوی جوړې کړې وي نو د دې ټولو دروغې په الله باندې ورړوه چې دا الله تعالی موږ ته داسې ویلي چې کوم صحابه د بت په نوم باندې وقف کوي ویل الله ویلي چې په دې به ما نه یادوئ زما نوم به پرې نه اخلئ سورلي به پرې نه کوئ ښځې به یې نه خوري ویل دا مضمون ویل چا دی دا ویل الله دی نو الله تعالی وایي سیجزیهم زر چې الله بدله ورکړي دوی ته بما د هغه خبرو کانو یفترون چې دوی د ځان نه جوړوي په الله تعالی باندې دروغ ولاړئ د دې انجام ته به الله تعالی ورسوي د دې سزا به الله تعالی ولا ورکړي دا معمولي جرم نه دی وقالوا ادوی بویل ما فی بطون هذه الانعام هغه چې په خېټو د دې څارویو کې دي خالص للذکورنا دا به خالص زموږ د نارینه لپاره دا بل باطل عقیده وردوی باطل رسم بدوی کې رایجو هغه دا و چې کوم څاروي د بوتانو په نوم باندې وقف شي لکه دغه مخکې چې موږ ذکر کړو چې حام صاحبه بحیره دا نمونه څاروي ولې کوم څاروي چې د بوتانو په نوم باندې وقف وي نو په دې کې چې کوم ښځه څاروي هغه چې کله ته علالۍ او د لالولو په ټایم کې د هغې په خېټه کې بل بچی موجود دي دا لار به بچی پکې موجود دي لکه ښځه وښه ده یا دغه شان ده کې بیزه ده غوا ده نو ویل چې کله علالۍ او دغه بچی د علالولو په ټایم کې ژوندی راووت نو دا به چې کله ژوندی راووت نو خالص نارینه خوړی شي ولې زنانې پکې نشي خوړلی ولې زنانه باندې ویل دا حرام دی او چې کله ورته حلال کې هغه پکې د نه مړي ژوندی نه وي نو ویل دغه مردار شوی څاروی بیا خیر د ښځې هم خوړی شي سړي هم خوړلی شي دا قدر کم زګین نه وه نو دا دوی د ځان نه جوړه کړې وه او په الله تعالی باندې ورړوله
نو دغه رسم ذکر کیږي وقالو او دی ویل ما فی بطون هذه الانعام هغه چې په خېټو د دې سارو کې دي دغه ساروي چې کنده بوتانو په نوم باندې وقف دي نو دغه بچی چې کم پکې بکیر د نخېټو کې د آلالول په ټیم کې ژوندۍ پاتې شو نو خالص للذکورنا دا به خالص زموږ نارینه خوړی شي ښځې به ترې خوړلی نه شي ومحرم على ازواجنا او دا حرام دي زموږ په زنانو باندې وان یکن میتة او کو به دا مړه دغه بچی به خېټه کې مړ را راوخوتو ژوندۍ به نه و مردار شوی به نو ویل فهم فيه شرکاء نو دوی باقي کې به شریک دي به عقیده دا وجه سړی خوړی شي ښځې خوړی شي سيجزيهم وصفهم زرد چې الله بدلا ورکړي دوی ته د بیان د دوی دا کوم بیان چې دوی وکړو ناجایز بیان د دې بیان بدله به الله تعالی ورکړي یعنی سزا به ولا ورکړي انه یقینا دا الله تعالی حکیم حکمت والا دی علیم فوی دی